لازم بدا سر درد كده شبيلي لا دل دل سيارة دتا شبيلي ولا كده كل ولا شرط ده غدا سر أدير أنا شبيلي أنا ولا استاد شپلی خو زما په دې سر درد کړي ماز غیره ته کړې والله که ته زمانه نن دا شپلی وي نیمو خرم نیمو ماز دې خراب دی او زه مجنون انسان مجنون اوس بس ستا ماز نورم خراب په سر کې زخمې زخمې وي الله عاشق ان خلي دا فانان ته مينو محبت باندې سپويږي محبت فلم پانا مرا باندرالا خدا خلق توی نشو بس که علاقه بس که بس بس نشو نور مشین در تمون تو کاری که بردار تن خونه ونی بی عاشقان خونه ونی بی